د سلام په وړاندې کولو سره خبري ساعت ته راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. په مسکو کې د حکومت پر کمزوري حضور نیوکه، د مسکو په غونډه کې د افغان حکومت د صلاحیت لرونکي پلاوي نشتون او د سولې د عالي شورا کمزوري حضور له نیوکو سره مخ شوي. شورای عالی صلح کدام حرف قوی که بتانه در اینجا مطرح باشه چیزی نداره. د کابل ولایت د ټاکنیزو رایو بیا شمیرنه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د کابل ولایت ټاکنیزې رایې د دویم ځل لپاره شمیرل کیږي. د کابل په اړه باندې کمیسیون تصمیم نیولی چې انشاءالله ټولې رایې به دوباره تفتیش او بازشماری کیږي. د خلیلزاد د سوله ایز ماموریت پر دوام ټینګار. د افغانستان حکومت د هیواد د سولې په رابطه د امریکا له ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد څخه غواړي د سولې لپاره خپلواسو ته دوام ورکړي. امیدوار هستیم که تلاش های آقای خلیلزاد کماکان ادامه پیدا کنه تا اینکه ما شاهد نتیجه ملموس باشیم. د ماشومانو د حقونو قانون نه تصویب. د ماشومانو د حقونو قانون د څلورم ځل لپاره ولسي جرګې ته وړاندې خو تصویب نه شو. او د عربي اطلاف پر الوتکو د سون توکو بندیز. امریکا متحده ایالات وایي دوی تر دې وروسته په یمن کې د عربي اطلاف جنګي الوتکو ته د سون توکي نه رسوي. دا هم پوره خبرونه. از سید یم علیمیم. د کورنیو چارو وزارت د مسکو په غونډه کې د طالب استازو د خبرو په غبرګون کې وایي افغان امنیتي ځواکونه په زیاته کچه پوځي اسانتیاوې لري او طالبان نشي کولای د جګړې له لارې خپلو موخو ته ورسیږي. طالب استازو په مسکو کې خبریالانو ته ویلي په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو په وتو سره سوله راځي. طالب استازي خبرداری ورکوي دوی به بهرني ځواکونه له افغانستانه په زوره وباسي. اخوا د مسکو په غونډه کې د افغان حکومت د صلاحیت لرونکي پلاوي نشتون او د سولې د عالي شورا کمزوري حضور له نیوکو سره مخ شوي. د مسکو غونډه کې طالبانو 15 استازو په یوې خبري ناسته کې پر افغان حکومت نیوکې وکړې. هم وزیر است، هم ګروپ مصالحه دار دزدی میکنه، هم زمینا را به زور قبضه میکنه. شما امروز در کابل ببینید حتی کوها نمانده، کوها را چور کردن. گروه تروریستی است، همه گروه های تروریستی است. اخوا د طالبانو دغه استازي چې وایي د سولې د خبرو په تړاو پر واشنگتن سربیره د افغانستان له یو شمېر ګوندونو سره هم په اړیکه کې دي، هغه څه ناسم بولي چې د طالبانو د سخت رژیم ښودنه کوي. کله چې امریکایان د خپلو ځواکونو د وتلو یو نړیوال تضمین ورکړي، ممکنه ده چې د افغانستان له لورې سره هم خبرې وشي، خو خبرې له هغو سیاسي ګوندونو سره چې پر خلکو نفوذ لري، نه له اوسني حکومت سره. د بهرنیو چارو وزارت د طالبانو د دغو استازو د خبرو په غبرګون کې ټینګار کوي چې کابل له مسکو سره هوکړه کړې وه چې د دې غونډې جوړېدل باید د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د مخامخ خبرو لامل شي. طالبان اگر ادعای استقلالیت میکنن باید به گفتگوهای مستقیم با حکومت رو بیارن. اخوا هغه څه چې د مسکو په غونډه کې د افغان حکومت د باصلاحیته پلاوینې ګډون بلل کیږي له نیوکو سره مخامخ شوي دي. د دې غونډې په خپره شوي تصویت کې لیدل کیږي چې د سولې د عالي شورا پر اساسو سربیره دې غونډه کې په روسیه کې د افغانستان په خولي سفیر عبدالقیوم کوچي هم حضور لرلی دی، خو حکومتي سرچینې وایي په دې غونډه کې د ښاغلي کوچي د ګډون له څرنګوالي بې خبره دي. بیگانه با متن و محتوای کنفرانس بود. حکومت باید تحلیل دقیق و بررسی دقیق از پیامد کنفرانس و از اهمیت کنفرانس می داشت. طالب ها حرف برای گفتن داشتند دروز. مثلا بحث بیرون شدن نیروهای خارجی بود، بحث زیر کنترل داشتن 72% خاک افغانستان بود، ولی شورای عالی صلح کدام حرف قوی که بتانه در اینجا مطرح باشه چیزی نداشت. د شنبې پر ورځ د ولسي جرګې غړو هم په خپلې غونډه کې د مسکو د غونډې پر څرنګوالي بحث وکړ. زما په نظر باندې دغه ناستې هسې وخت ضایع کول دي. دا خبرې باید چې د افغانانو تر مشرتابه لاندې دا خبرې سره وشي. د مسکو په غونډه کې طالبانو ډلې د استازو په ګډون د سیمې د لسو هیوادونو او امریکا متحدو ایالتونو استازو هم ګډون درلود. په داسې حال کې چې کابل او مسکو هیله لري چې دا غونډه د حکومت او طالبانو ډلې ترمنځ د خبرو پیلامه وي، طالبان په دې باور دي چې په دې غونډه کې د استازو په ګډون سره نړیوال حیثیت پیاوړی شوی دی.
د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دویم ځل لپاره د ولسمشری ټاکنو مهال ویش ځنډولی دی. مسؤولان وایي د ټاکنیزو کارکوونکو د بوختیا له امله دا پریکړه شوې ده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د کابل ولایت ټاکنیز رایې د دویم ځل لپاره شمیرل کیږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ولسمشریزو ټاکنو مهال ویش یو ځل بیا تر دو نورو ورځو وځنډاوه. مشکل اساسی در اینجا است که مثل که شما هم در جریان هستین و روزانه ای را مشاهده میکنین، کارمندای تکنیکی و غیر تکنیکی ما تمام اونا مصروف هستند. در رابطه به انتخابات ریاست جمهوری همون قسم که قبلا هم تقویم از ما اعلان کردیم 31 حمل پا بر جا هست، هیچ بحثی وجود نداره. که چه هم در کمیسیون په غزنی که پریوی ورز در ولسمشریز و ولسی جرگی تاکنو در ترسره که دو وقته نکوی خواهی چه په غزنی که در تاکنو پرولانی پرتیسون زندی آوری شوی. در غزنی تاکنی په دیه شرط پانده سر ترسه و ترسو در غزنی در خلق و مشکل حل شی و آقا که په حوزو بانده در تقسیم اولو په خاطر بانده وی او یا په بل حل وی. دا کمیسیون د سپینو او تورو رایو د بیلولو د بهیر د دوام او د درغلګرو کسانو د پیژندنې لپاره د هڅو خبر ورکوي. د کابل په اړه باندې کمیسیون تصمیم نیولی چې انشاءالله ټولې رایې به دوباره تفتیش او بازشماری کیږي. دا په داسې حال کې ده چې پر ټاکنو څارونکي بنسټونه د راروانو ټاکنو ترسره کول د دغه کمیسیون لپاره ګران کار بولي. زموږ اندېښنه دا ده چې کیدای سي ولایتي شوراګانو ټاکنې چې کال ته په مني کې هغه پلان شوي دي په خپل وخت مدایر نه شي، ځکه چې ولسمشري ټاکنې که دوم دعوته لاړې شي او دغه پایلې پاکول او نه پاکول هغه وخت ونیسي، نو که بس نه توانېږي چې ولایتي شوراګانو ټاکنې بیا په مني کې هغه دایره کړي. افغانستان څلور انتخابات یعنی ولسمشریزي ټاکنې، د ولایتي شوراګانو ټاکنې، د ولسوالیو د شوراګانو ټاکنې او د ولسي جرګې ټاکنې په مخ کې لري، خو تر اوسه یوازې د دوو ټاکنو د ترسره کېدو وخت روښانه شوی دی او ټاکل شوی ده چې ولسمشریزي ټاکنې او په غزنی کې د ولسي جرګې ټاکنې د راتلونکي کال د وري پر 28 ترسره شي. افغانستان حکومت د هیواد د سولې په رابطه د امریکا له ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد څخه غواړي د سولې لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکړي. اجرایه ریاست د زلمي خلیلزاد له هڅو په هرکلي سره وایي په افغانستان کې د سولې یوازینۍ لار پر طالبانو او د هغوی پر ملاتړ کوونکو هیوادونو د فشارونو راوستل دي. د سولې عالي شورا وایي دوی به له طالبانو سره د خبرو په موخه مرکچی پلاوی وټاکي. ټاکل شوی د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد ډیر ژر کابل ته راشي. خلیلزاد به افغانستان، پاکستان، اماراتو او قطر ته سفر وکړي او د دې هیوادونو له مشرانو او دغه راز له طالبانو سره به هم خبرې اترې وکړي. به شرط طالبا قبول میشه و هم مذاکرات هم در به اصطلاح سه جانبه صورت میگیره. کوم مثبت تغییر تر اوسه نه دی لیدل سوی. من خپل جنگ ته ادامه ورکړی ده او د امریکایانو د ایستلو غوښتنه یې کړې ده. وخت چې د دوی په جنگ کې په اوربند اعلان کې رسمي او د دوی دا غوښتنه چې د امریکایانو غوښتنه ده په دې کې لږ تغییر رانیسي، زه فکر کوم تر هغه وخته به سوله به یو خاص نتیجه ونه لري. فشار نظامي و واپسگیری مناطق ایدس رفته و ولسوالی های ایدس رفته خودی از این سبب میشه، زمینه ساز میشه برای اینکه طالبان تن بته به صلح. حکومت هم په هیواد کې د سولې ټینګښت لپاره دغه سفرونه ګټور بولي. امیدوار هستیم کې تلاش های آقای خلیلزاد کماکان ادامه پیدا کنه تا کې ما شاهد نتیجې ملموس باشیم. د خلیلزاد لومړی سفر او طالبانو سره د هغه لیدو وروسته د مرکچی پلاوی پر جوړېدو پریکړه وشوه. د هغه څه و چې د سولې عالي شورا یې ډېر ژر د جوړېدو خبر ورکوي. جمعي افکار بکنیم و افکاری از اونا را و نتایج از اونا را با جمعی تمام از این کلکشن ها ما بتانیم که یک عیت مناسب و یک مذاکره کننده خوب تعیین کنیم. اخوا پاکستان وای د خلیلزاد په غوښتنه یې له خپل زندان څخه ملا عبدالغنی برادر خوشې کړی دی. پاکستان هغه د امریکا د متحدو ایالاتونو په غوښتنه او د افغانستان لپاره د ګډ سیاسي حل لارې ته د موندنو د پرمختګ په موخه خوشې کړ. دغه پریکړه د افغانستان د سولې په چارو کې د امریکا د متحدو ایالاتونو د ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد له سفر وروسته ونیول شو. د افغانستان حکومت په هیواد کې د سولې ټینګښت په کار کې د خلیلزاد او نورو هیوادونو د هڅو ستاینه کوي او د افغانستان د حکومت په مالکیت دغه ناستې او خبرې اترې اغېزمنې بولي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته.
بیا هم خراغ لاست پیرات که یو شمیر میرمن و رستورانت جور کرده دوی غوار انجونو تا ده تفریه و مناسب زای جور کری. پیرات که زین انجونی وای داس رستورانت کولشی دوی تا ده تفریه مناسب زای وی. پا خپلو کمو پیسوی و اشتل چی در شدو لپر یو رستورانت جور کری. هغه وای پا خپلو کمو پیسوی در شدو لپر یو آرام او آمن رستورانت جور کرده دی. نسیم امینی وای دغه رستورانت یوازې د ښځو او انجونو لپاره جوړ کړی دی. د نسیمې په خبره چې خپل ټوله شتمنی د رستورانت په جوړولو لګولی او له دې لارې خپل ورځنی لګښتونه پر کوي. بله تقریبا 80% رزیستم به خاطر اینکه واقعا خانم ها زیاد استقبال کردن، زیاد علاقمندی پیدا کردن او سرمایه که ما بزو شروع کردیم ما تانستیم، یعنی توان نشد سرما. دغه رستورانت ورتلون کې شزی وای د شزو لپاره د تفریحي ځایونو نشټوالی لامل د دغه ډول رستورانتونو جوړول د دوی لپاره یو ښه فرصت دی. فاطمه وای د تیر دوه کلونو راهیسې د خپل فارغ وخت د تیرولو او د خپل دوستانو د لیدلو لپاره دغه ډول رستورانتونو ته راځي. داخل خانه نگه داشتن، حتی کسایی که دانشگاه رفتن اجازه از این نمیشن که به جز تایم تحصیلی و تدریسشون در دانشگاه تایم دیگه داشته باشن برای دیگه بازی بیاید و مدادن درس و اینا. چون دفتر ما همیجه نزدیکه و ما اکثرا خود دوستا چاشتا اینجا میاییم ما کدام مشکل خاصه که برای خانوما برگرده و اونا را اذیت کنه به این فضا ما ندیدم. د شزو لپاره د خاص رستورانتونو ترڅنګ نور رستورانتونه هم موجود دي چې هڅه کوي خلک په خاص ډول شزو او انجنونو ته د سهولتونو او آرام فضا زمینه برابر کړي. خانوم ها هم به مسابه آقایان حق داشته باشن و بتوانند از محیط رستورانی استفاده بکنن و به همین جهت ما سهولت های خوبی برای خانوم ها برای خانواده ها فراهم کردیم و یک محیط امن ایجاد کردیم. سو کال وړاندې دلته رستورانتونه یوازې د نارینه وو لپاره وو، خو اوس د رستورانتونو د مسؤلینو له لورې پرله پسې هڅې او د ښځو او کورنۍ لپاره د مناسب چاپېریال رامنځته کېدل د دې لامل سوي چې په رستورانتونو کې د ښځو او انجونو ورتګ ډېر سي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام د هلمند ولایتي شورا اوسیدونکو د طالبانو لخوا د نیول شویو ولسوالۍ د بیرته نیولو لپاره د حکومت پلان غواړي. د هلمند امنیه قمندان وایي دوی د لویو پوځي عملیاتو لپاره چمتووالی نیسي، خو د پولیسو په تشکیلاتو کې کموالی شته. اخوا د هلمند والي وایي د هغوی جدي ستونزه د امنیتي ځواکونو کموالی نه، بلکې د پوځي وسایلو نشتون بلل کیږي. باغران، موسکلان، نوزاد، دیشو او خانشین هغه ولسوالۍ دي چې د 15 کلونو راپه دې خوا د وسلوالو طالبانو په ولکه کې دي. خو د هلمند اوسیدونکي د یاد ولایت د سیمه ییزو چارواکو څخه پوښتي چې آیا د یاد ولسوالیو د بیرته نیولو لپاره کوم پروګرام لري او که نه. د دولت له ولکې څخه وتلي دي او د دولت هیڅ نوه خدمات هلته خلکو ته نه رسېږي، چې هغه که د په صحي بخښ کې دي، که د تعلیم و تربیه په بخښ کې دي، که د زراعت په بخښ کې دي، یعنې د دولت هیڅ نوه امکانات خلک بې برخه دي. په هغه سیمو کې چې امنیت نه وي همالته باید کراري راشي. دلته ولسونه یو مشکل لري چې هغه دا دی چې څه وخت چې افغان امنیتي ځواکونه وځي ساحې دلته عملیات کوي، یو ورځ دوې ورځې هلته عملیات وکړي، هلته ستونزې جوړې سي، هم د دولت د مخالفینو دخوا هم د افغان دولت دخوا، ولې بیرته بیا دوی راشاته سي هماغه سیمې پر هماغه خیال پاتې. نیوکې دا دي چې ولې د هلمند سیمه ییزو چارواکو په 15 کلونو کې د یادو ولسوالیو د بیرته نیولو لپاره کوم کار ترسره نه کړ. متاسفانه چې د حکومت لخوا څخه هېڅ لاسنیوی د دې ولس نه دی سوی، بناءً په اصله چې د حکومت او د ولس تر مابین پیدا سي، هغه حکومت نشي کولی چې په هغه سیمه کې خپل حاکمیت. د هلمند امنیه قمندان وایي سره له دې چې د دغه ولسوالیو د بیرته نیولو لپاره یې پلانونه جوړ کړي دي، خو د پولیسو کم تشکیلات یې یو له لویو ستونزو څخه دي. دوار زمین رو در ساختار تشکیلاتی که ما از لحاظ تشکیلات در پلیس داریم یک تجدید نظر شوه، چون اکثر تشکیلات در بخش پلیس تنقصات به وجود آمده،
کی یک تجدید نظر شود زمنان در مورد اکمال تجهیزات و وسایل وسایط زیرهی توجه بکنن تا این مشکل ما حل بکنن. د هلمن ولید د ټولو پښتنو په جواب کې وای د پرمختللو وسلو او نظامی تجهیزاتو کمی په دغه ولایت کې د نظامیانو لستونزو څخه شمیرل کیږي. منګه د وسل د پولیسو په لیکو کې خا کافی سرتیر او افسران لرو واقع د صلاح د مشکلات سره مخامی خو چې وس ان شاء الله په حالیدو کې دا او قلوردو کې اوسه صلاح ثقیل او خفیف موجود دی چې پیشنهاد شوی چې هغه باید پولیسو ته د هلمن والی وای د مرکزی حکومت له لوري به ډیر ژر د ټولو ستونزو ته رسیدګي وسی او د یادو ستونزو له حل کېدو سره سم به د سکوتسو ولسوالیو د بیرتنیولو لپاره پراخ عملیات په لاره واچول سي. هرات کې بې ځایه شوي خلک وای پولیسو د هغوی کورونه ویجاړ کړي. دغه کورنۍ وای د هوا سړېدو سره بې سرپنا شوي هم دي. اخوا د هرات سیمه ییز چارواکي وایي د دې بې ځایه شویو لپاره یو ځانګړی ځای په پام کې نیول شوی او ښار ته نږدې ځایونه باید پرېږدي. د هرات ښار په ختیځه څنډه کې کلونه کېږي له خټو جوړو وړو کورونو کې بې ځایه شوي کورنۍ ژوند کوي چې دا دی د پولیسو له لورې ویجاړ کړای شول. دغه بې ځایه شوي کورنۍ وایي د مخکینۍ اطلاع پرته یې کورونه وران او اوس بې سرپنا پاتې دي. آیا به یې زمستان ما به کدام طرف بریم؟ به یې هوای سردی به کدام طرف بریم؟ آیا حکومت خو بودی چشم ندیشتی فکر و عقل ندیشتی که به برج عمل کرای ما را انجام کدی؟ ما خود ما به افتخار میرفتیم به شهرک خود. په عمل و په ثور و جوزا کې به زموږ کارونه فیصله کړي وای موږ به انتقال سوي وای. نن ولاړېږي دوه لکه روپۍ ورکوي کم چاته درې لکه ورکوي کم چاته راځي زموږ سیاسرې تر کوټو لاندې کېږي زموږ ځوانان تر کوټو لاندې کېږي زموږ په سپین ژرې په کنداغو وایي. امیر اوزا کې همداس هله به نام امیر اوزا ود نه به خدا می پامن نه به قران می پامن نه به حدیث می پامن ما چپا می کوم ما واسه تو انا او ته چې د دارو کې بینه پول بده کوم دا زار بګر مال انسان به من. په هرات کې یوش می بدایشی به کډوال وای په سړه هوا کې د هغوی د کورونو ورانولو ورته ژوند سخت کړی دا. راته ناس وګړه را باندې ونه ډېر را باندې چپا کړ نو شسته نه بس نه وارس لرم نه د کور سړی لرم خو خو په هرات کې سیمه ایز چارواکي ټینګار کوي دغه بې ځایه شوي خلک کلونه کېږي د افسرانو په ودانیو کې ژوند کوي او باید هغه ښارګوړي ته ولېږدول شي چې ورته په نظر کې نیول شوي دي. در حد توانایی دولت تسهیلات لازم برایشان در شهرک جدید اعمال شد، اما باز هم گزارش هایی وجود داره که اینا نه تنها خانه ها را تخلیه نکردن بلکه در خیلی موارد بعضی افراد هستند که پروسه را اخلال میکنند. پلیس و نیروهای امنیتی ما مکلف هستند در راستای تامین حقوق شهروندان اقدامات روی دست بگیرند. په تیره یوه لسیزه کې زرګونه کورنۍ د جګړو او اقتصادي ستونزو له امله له ګاونډیو ولایتونو هرات ته راغلي او د ښار په ختیځه څنډه کې د خلکو په عامه ودانیو کې ځای پر ځای شوي دي. د هرات سیمه ییز چارواکي وایي د ښار په لویدیځه څنډه کې د دې بې ځایه شویو خلکو لپاره ځانګړې شوې ده او دغه ټول بې ځایه شوي کورنۍ باید دغه ښارګوډي ته کډه وکړي. د بلخ یو شمېر اوسیدونکي وایي د دغه ولایت پولیس د جنایت کوونکو په نیولو کې ناغړي کوي. دوی زیاتوي د پنځو میاشتو په تیریدو د بلخ پولیس د ویاټې د غلا په تور د پنځو وسلوالو په نیولو کې ناغړي کوي. د بلخ د ولایتي شورا رئیس د پولیسو دغه کار د پوښتنې وړ بولي. اخوا د بلخ پولیس د شپږ شپېته قماربازانو د نیولو خبر ورکوي. دا دوه کسانو دریمه ډله ده چې د بلخ د پولیسو له لوري د مزار شریف په سویل کې د جوارګرۍ یا قماربازۍ په تور نیول شوي دي. د دوه کسانو له ډلې یو تن د غڅ له امله چې پولیس یې وسلوانه نښته بولي وژل شوی دی. با اینا ده هرادا وسایط است که شما تصویر شاید بگیرین و یک نیسلای کلشینکوف است و یک تن از اینا به سر مقامت که با نیروی امنیتی یا پولیس داشتن کشته شده. په دې لړ کې د بلخ ولایت یو شمېر اوسیدونکي پر پولیسو په نیوکه سره وایي چې دغو کسانو د نیولو لپاره ګام نه پورته کوي چې په وسلوالو غلاو تورن دي. به پنجه قانون به سپرده شوند. اگر نه ای اگر اینا گرفتار میشن به پنجه قانون به مرجع بزرگ رسانده نمیشن دوباره رها میشن باعث افزایش زیاتری نگرانی های مردم میشن. کسایی که پولدار هستن، کسایی که سرمایه دار هستن، واسطه دار هستن، مجرم اگر باشن دیگه با مو واسطه با مو پول خود اگر هر قدر گناه بزرگم کرده باشه اونا رها میشن.
غلام نبی د مزار شریف د پنځمی امنیتی حوزې په سیمه کې ساتون کې دی. هغه له حکومت غواړي چې هغه کسان چې په غلاو او یو وژنو تورن دي مجازات کړي. ما خودم چوکیدار هستم. به حساب به می چوکیداری چند شب پیش نفر گرفتیم. به حساب مجرم تاول کردیم با دولت با اوزه. اوزه چند در بودش او رو بازم دیدم که اعلام میکنه. بازم مو برم درد سرساز بشه. دو میاشت وړاندې 15 وسلوالو کسانو چې د پولیسو جامې اغوستې وې په مزار شریف کې له یوې هټۍ نه 15,000 ډالره او 1,400,000 افغانۍ وتښتولې. د بلخ د امنیت قمندانۍ د امنیت امیر وایي چې غله پیژندل شوي دي او یو تن یې د ملي محاذ ګوند یو قمندان اختر محمد ابراهیم خیل زوی دی. پولیسو د ابراهیم خیل کور دوه ورځې محاصره کړ خو هیڅ څوک یې ونه نیول. ما عموم شکایات کسایی که در این راستا شکایت داشتن و شکایتشان رسما به ادارات عدلی و قضایی و حتی سارنوالی محول ساختیم و یکی تا هنوز دستگیر نشده این مربوط میشه به ارگانهای کشفی و امنیتی. قضایی بسیار داریم که در شهر فرار است، در ولایت تان وجود نداره و او هر وقت که ما در ولایت بلخ بسیار قضایی بوده که یک ماه، دو ماه، شش ماه، یک سال طول کشیده. وقتی که پس قضایی ما داشتیم توسط ارگانهای کشفی خود تثبیت کردیم و دستگیر کردیم. د بلخ اوسیدونکي وای پولیس باید هغه کسان چې پر سرغړونو تورن دي ونیسي او دغه راز عدلي او قضایي بنسټونه باید عدالت عملي کړي. د کورنیو چارو وزارت د مسکو په غونډه کې د طالب استازو د خبرو په غبرګون کې وایي افغان امنیتي ځواکونه په زیاته کچه پوځي اسانتیاوې لري او طالبان نشي کولی د جګړې له لارې خپلو موخو ته ورسیږي. طالب استازو په مسکو کې خبریالانو ته ویلي په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو په وتو سره سوله راځي. طالب استازي خبرداری ورکوي دوی به بهرني ځواکونه له افغانستانه په زوره وباسي. اخوا د مسکو په غونډه کې د افغان حکومت د صلاحیت لرونکي پلاوي نشتون او د سولې د عالي شورا کمزوري حضور له نیوکو سره مخ شوي. راسره په سټډیو کې د افغانستان د مشرانو جرګې د شکایت اوریدو کمیسیون مرستیال سناتور ګل احمد اعظمي صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په سر کې که د مسکو غونډې په اړه خپل نظر وایي، څه ډول غونډه وه، د دې غونډې پایلې څه ډول وې او د حکومت حضور څنګه وپکې؟ د لوی خدای په نامه، هر هغه هڅه، هر هغه اقدام چې د افغانستان د جګړې د ختمېدو په خاطر وسي، د افغانستان د خلکو د خوا یې هرکلی کېږي. د افغانستان خلک د جګړو سخت ځورولي، هر ورځ قرباني، هر ورځ جګړه، هر ورځ مصیبت، هر ورځ بدبختي. نو مسکو هم چې یعنی روسیه د امنیت شورا یو دایمي غړی دی، یو قوت دی، خصوصا په دې سیمه کې په نړیواله سطحه باندې د دې غونډې جوړېدل په هغه ملک کې واقعا چې سمې پایلې ولري د افغانانو په ګټه ده. خو زه په دې حق نه یم چې دا هڅې باید عملي بڼه باید ولري، قاطع ګامونه واخیستل سي چې د افغانستان د حکومت او د حکومت د مخالفینو ترمنځ ناستې ته لاره هواره کړي. اوس د افغانستان د حکومت پر کړنې باندې نیوکې شته دي. ویل کېږي چې د مسکو په غونډه کې صلاحیت لرونکی پلاوی نه و، د سولې د عالي شورا حضور کمزوری و، پکې په دې برخه کې ستاسو نظر څه دی؟ زما په اند فکر کوم چې د افغانستان حکومت هم باید په دې غونډه کې ګډون کړی وای. تاسو ته معلوم بهتره معلوم ده چې د امریکې د حکومت استازی خو په کښته کچه هلته و، د چین، پاکستان، نور ګاونډي ممالک هم هلته حضور درلود، د طالبانو پلاوی هم و، د افغانستان د سولې د شورا د غړو هم هلته یو پلاوی و. افغانستان یو خپلواک ملک دی او دا جګړه هر ورځ واقعا دردونکې ده، هم موږ ته، هم ګاونډیانو ته، هم نړیوالې ټولنې ته. نو دا انتقادونه دا چې د افغانستان پر حکومت باندې کېږي، واقعا خلک هم یو لږ تشویش و نگرانی لري. باید هلته د افغانستان حکومت باید تللی وای، مستقیم کښېنستلی وای، خپله طرحه یې باید په روښانه شکل مطرح کړی وای چې د دې غونډې د آینده لپاره ترتیبات نیول سوی. اوس هم زه په دې اند یم چې
پاوسته دی چه په نړیواله سطح د امریکایانو او روسان ترمنځ رقابتونه سته، سیاسي تضادونه سته. امریکایان زما په فکر باندې همیشه کوشش کوي چې د افغانستان د سولې په هکله باندې دوی لوړ لاس ولري، خو نور نړیواله ټولنه هم لکه روسان غواړي چې بې برخې نه سي. ستاسو په نظر اوس کوم هیواد لوړ لاس لري د افغانستان د سولې په برخه کې؟ د افغانستان جګړه نړیواله جګړه ده، د افغانستان جګړه منطقوي جګړه ده، داخلي اړخ خو یو خواته تاسو پرېږدئ. اوس خو امریکا متحده ایالات هم هڅې پیل کړي، لوړ لاس لري، تاسو ته بهتره معلومه ده. د بهرنیو چارو وزارت د امریکې خپل استازی استولی، دا دوم ځل دی چې تګ راتګ یې شروع کړی، زلمی خلیلزاد. نو دا منطقوي و جهانی رقابتونه همیشه موجود وي. امریکا نه غواړي چې روسان برلاسي وسي، او دا کوشش کوي چې هغه ابتکار، هغه امکانات د دوی په لاس کې وسي. خو په هر حالت باندې زه په دې متيقنه په دې آن یم چې هیڅکله د نړیوالې ټولنې د قوي حکومت قدرتونو، خصوصا د امنیت شورا د 15 دایمي غړي چې په هغه کې امریکا ده، روسیه ده، چین ده، فرانسه ده او انګلیس دی، غیر د دیو هغه سهم و حضور په افغانستان کې دا جګړه ختم سي. او دا جګړه هغه وخت ختمیدای سي چې دا ټول ممالک، خصوصا همدا ممالک چې ما تاسو ته یاد کړه، د تروریزم نه یو مشخص تعریف ولري. دغه تعریف به کله رامنځته شي؟ دا ستونزې تاسو وګورئ، په سوریه کې هم سته، په عراق کې هم وه، په لیبیا کې هم وه، حتی په یمن کې هم تاسو ګورئ چې همدغه ستونزې او مشکلات سته. هر وخت چې دوی تروریزم هر ملک خپل دشمن وګڼل، روس خپل دشمن، امریکي خپل دشمن، مشترک دشمن وګڼل، په مجموع کې دا پایلې به ختم سي. خو د افغانستان سیاسیونو ته پکار دي، د افغانستان د سیاست خارجي دکتورین ته پکار دي، لکه دا اوس چې انتقادونه دي چې ولې د افغانستان حکومت په دې غونډه کې ګډون ونه کوي. افغانستان باید نقطه د تقابل د دې قدرتونه سي، خرابېږي، لا به هم خراب سي. افغانستان باید نقطه د تجمع، نقطه د همزیستی سي، نقطه د دوستی سي، او د دې جګړې د ختمولو په خاطر باید هلې ځلې وکړي چې ټول قدرتونه سره دل ټول کړي. اوس یوه بله موضوع چې د مسکو په غونډه کې طالب استاز وویل چې په افغانستان کې سوله هغه وخت کې راځي چې بهرني ځواکونه ووځي، په دې برخه کې ستاسو ویل سي دي که بهرني ځواکونه ووځي د افغانستان حالت به څنګه وي، او په دې برخه کې باید څه وشي؟ دا مخکې چې ما تاسو ته وویل چې د افغانستان یو عمده اړخ د جګړې نړیواله جګړه ده، دا په دې معنی دا بیله یو قوي ضمانت او نظارت دا جګړه نشي ختمېدای. ضمانت او نظارت په همدغه ممالک چې ما درته یاد کړه، جامع اسلامي کنفرانس، دوی باید هوکړه وکړي، تعهد وکړي. که روسان یو شی وایي، بیا امریکایان بل شی وایي، بیا نور ممالک بل شی وایي، خو بیا دا جګړه نه ختمېږي. زه په دې انیم بیا هم تاکید پر دې باندې کوم چې په افغانستان باندې باید دا ټول قوتونه سره ټول سي. امریکا هم د جګړې نه ستومانه سوې ده، اتلس کاله ډېره اوږده جګړه ده امریکایانو ته. نور جګړې چې دوی کړې دي، ستاسو په نظر امریکا د افغانستان د سولې په تړاو جدي اراده لري او که نه؟ اوس مثلا څرنګه چې تاسو هم یادونه وکړه چې زلمی خلیلزاد هم د سولې په رابطه د امریکا لخوا ځانګړی استازی ټاکل شوی، دا حرکتونه چې پیل شوي دي حقیقي حرکتونه دي ستاسو په نظر؟ اوس امریکا هم د جګړې نه ستومانه سوی، هم داخلي فشارونه په خپله امریکا کې، هم نړیوال فشارونه، او هم هغه تعهدات چې خپل امریکایانو ورکړه نړیوالو ته چې افغانستان به یو نمونه د دیموکراسي په دې سیمې او په منطقې کې. او دا نړیوال چې هره ورځ ویني چې دلته جګړه، هره ورځ تباهي، تاسو وګورئ دا خود به خوده امریکایان دې ته مجبوره کړي دي چې اوس د هر ګام نه چې د سولې راوستل د بخاروي د جګړې د ختمېدو په خاطر وي ملاتړ وکړي. د بېلګې په توګه همدا د مسکو غونډه د امریکایانو حضور دا یو علاقمندي وه، ګر چې دوی په ابتدا کې داسې کوم تعهد نه درلود چې ګډون وکړي. نو جګړه امریکایانو ته هم ډېر ضرر رسولی دی، ضرر یې په دې رسولی، مالي لګښتونه، د
در فیزیکی انسانی نیروگان و تبایی در خود بخود در روستی پختنی پتوگه کراته وی بسر که چلوی کاله کیگی چی پا افغانستان که جگل روانه ده و اطلس کاله کیگی چی امریکایان هم دلتر آغیلی دی جگل روانه ده لوی زیان افغانان و ترسی دلی ده یار اورز افغانان وجل کیگی پا بیلا بیلو نامو لنده اوز باید چی وکی؟ خپل افغانان باید چی وکی؟ چلویش کال جگره هم ده همده گو غط و قدرتو دلاسه دی عامل دوی دی پا همه اغا وقت که شوروی اتحادو ده سری جگره پا وقت که او ده چند که مثال امریکا و یا ناتو یا وارسا پا اغا وقت که چه ده چلویش کال ده افغانان پا دی اور که سوزی افغانانو تا پکار ده چه یو جاغ یو آواز طول افغانان ده جگره نستری سی استو من زیدی ده معدود و افراد و اشخاص چی مثلا دیر پا پا فیصدی کی پا پا دیر کشتا کچه حضور لری چی ده جگره دوام خپل پا گرته گنی ده افغانستان پا حکومت کی همسته ده افغانستان ده حکومت پا مخالفینی کی همسته ولی دوی خپل بقا ده جگره پا دوام کی وینی پا کار داره چی هم حکومت هم ده حکومت مخالفین هم ده افراد و اشخاص چی اصلا ده افغانستان ده خلق و قاتلین دی او ده سولی ده روستو ده پارا خندونه دی سبوتاجهی دا پروسه دا اول باید دا زن نلیری کو سل متحد سو واحد سو هر وقت چی موش افغانان متحد و واحد و یو لاس یو آواز و یو جغ سو نریوال طولنم پر افغانانو باندی پر دیر قوی موزی باندی حساب کهی او دا دی جگری ختم و تبایی با نور دا پای تکی ورته پریشت دیر امانه نه سناتور سپار کلا راشه نور خبرونه حمله رو خطر لگزند روستا بیا هم خراغلاست امریکا متحده ایالات وی دوی ترده وروستا پا یمن که در روی تلاف جنگی الوتکو تا دستوان توکی نرسوی اخوا ده ملگرو ملتون سازمان پندیخنی سروی ده جگرو زیادوال زیانمنو تا ده مرست دول رسیدو مخنوی کوی ده یمن پروستی اون خطو که تسبان ده سل حوسی اورپا کی او شل کسی تلافی سواکونه وجل شویده په داسې حال کې چې د یمن په هدیده بندر کې د سعودي عربستان په مشرۍ د ایتلاف او حوثي اورپکو ترمنځ جګړې روانې دي. امریکا متحده ایالتونه وایي چې په یمن کې د سعودي عربستان په مشرۍ د ایتلاف ځواکونو ته د سون توکو رسول دروي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د سعودي عربستان سفارت له امریکا متحده ایالتونو غوښتي وو چې د ایتلاف ځواکونو ته د سون توکو رسول پای ته ورسوي. له دې سره همهاله د ملګرو ملتونو سازمان د یمن په هدیده بندر کې د نښتو د زور اخیستو او له خطر سره د ولسي خلکو د ژوند د مخ کېدو په تړاو اندېښنه سره یوازې په اکتوبر میاشت کې څلور نوي ولسي وګړي وژل شوي دي او پنځه نوي تنه نور ټپیان شوي دي. پر دې سربیره د کورنیو او روغتیایي مرکزونو په ګډون یو شمېر ودانۍ ورانې شوي دي. اوس لسګونه زره ولسي خلک چې په هدیده کې ایسار پاتې دي په سیمه کې د سختو جګړو له امله د تېښتې توان نه لري. د ملګرو ملتونو سازمان وایي چې په یمن کې د جګړو د دوام له امله ولسي خلکو ته بشري مرستې نشي رسولی. یو ډاکټر موږ ته وویل چې هره ورځ روغتونونو ته له 2000 تر 2500 پورې ناروغان ځي. د رپورټونو له مخې په وروستیو دوو اونیو کې په هدیده کې شاوخوا سل حوثي اورپکي او د عرب ټلوالي 2 تنه پوځیان وژل شوي دي. دا هم اقتصادي خبرونه. افغانستان پانګوالو ته د پور ورکونې په چارو کې له شپږو هېوادونو مخته شو. د نړیوال بانک په څېړنه کې لیدل کیږي چې افغانستان د اصلاحاتو په راوستو پانګوالو ته د پور ورکونې په چارو کې د 190 هېوادونو څخه 99 ځای ګټلی. اخوا پانګوال وایي تر دې دمه په هېواد کې د پور ورکونې اسانې چارې نه دي عملي شوي. د سوداګرۍ انجام تر نامه لاندې نړیوال بانک د نړۍ په 190 هیوادونو کې څېړنه ترسره کړې ده. د دې څېړنې په راپور کې راغلي چې افغانستان د دغو 190 هیوادونو په ډله کې پورونو ته د پانګه اچونکو د لاسرسي په شاخص کې په 90مه درجه کې راغلی دی. په هیواد کې د کارخونو یو شمېر مالکان وایي اوسمهال له 90 ډېر متشبثین پورونو ته اړتیا لري چې د دوی په باور په دې برخه کې ننګونې شتون لري. خود تکتانه قرضه در افغانستان متاسفانه بسیار بالاست که اکثر متشبثین و صنعتکاران نمیتونن که از این قرضه به شکل درستش استفاده کنن و یک فشار اضافی بالای شانهایشان گرنگی میکنه. باید بانک های خصوصی ما توانه ازیرا داشته باشه که به میلیون ها دلار قرض داده بتانه و در کتگوری دو موسم
بانک ها میتونه که مثلا تا 500 هزار تا 1 میلیون تا 5 میلیون تا 2 میلیون قرض داده بتانه و این کار میتونه که بانک های خصوصی و دولتی انجام بده. په همدې حال کې په بانکي او مالی چارو کې د ولسمشر سلاکار وایي د کوچنیو شرکتونو د ستونزو د حل لپاره لازم قوانین جوړ شوي او د دغو قوانینو په عملي کېدو به په دې برخه کې ډېرې ستونزې حل شي. یک قانون شرکت ها منظور کردیم که سرمایه گذار کوچک حمایت میکنند و سیوم یک قانون افلاس منظور کردیم و جای یک قانون سال 1944 که یک سیستم مدرن ایجاد کرده برای شرکت ها که طرف شکست میرن. ما احساس میکنیم که این اصلاحات وضعیت تاجرات در افغانستان خوبتر میسازد. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې د بانکونو ټولنې ویلي اوسمهال د پورونو د ورکړې په برخه کې د یوې روښانه کړنلارې او د پورونو د بیرته اخیستلو لپاره د لازمو قوانینو نشتوالی د دې لامل شوی څو ډیری بانکونه او مالی بنسټونه ونشي کولی چې په دې برخه کې ډیر کار وکړي. هغوی وایي دمګړی ډیری بانکونه له خپلو ګډونوالو څخه د پورونو د بیرته اخیستو په برخه کې له ګڼو ننګونو سره مخ دي. یو شمیر بڼوال انګورو ته د بازار پر نشتوالي نیوکه کوي. دوی زیاتوي د بازار او سړو خونو د نشتوالي له امله خپل محصولات په کمه بیه پلوري. دوی په دې برخه کې د حکومت جدي پام غواړي. سږکال په هیواد کې د مڼو او انګورو د حاصلاتو په زیاتېدو سره یو ځل بیا د بڼوالۍ دغه محصولات د واټونو پر غاړه ایښودل شوي دي. که څه هم د کرنې او اوبو لګونې وزارت د سږکال د انګورو د حاصلاتو د کچې په تړاو شمېرې نه ورکوي، خو د لومړنیو شمېرو له مخې سږکال په هیواد کې د انګورو څه باندې یو میلیون ټنه حاصلات راټول کړای شوي دي، خو د انګورو د حاصلاتو په زیاتېدو سره سږکال دغه محصولات مناسب بازار نه لري. اوسمهال د هیواد د واټونو پر غاړه یو من انګور تر سلو افغانۍ پورې پلورل کېږي. سهولت یې که مثلا دولت مایا بسازه به مردم امونه نمیتونن مثلا داشتن سردخانه و جور کردن کشمش خانه که مثلا به خوش کردن از این کمک کنن یه دلیل عمدهش است. پوره نمیکنه از اینکه تکلیف زیاد است، خرج زیاد داره، جای نمیره، تنمیزه دکه با قیمت ارزان مردم میخردش. د ممیزو میوو او سبو د صادراتو د پراختیا ادارې مسؤلین وایي چې په هیواد کې د معیاري سړو خونو نشتوالی په هیواد کې یوه لویه ستونزه ده او حکومت باید دا ستونزه اوره کړي. ما نیاز داریم به اون سردخانه ای که حد اقل ظرفیت بیشتر از 30,000 تن در هر سکتور داشته باشه که در تقریبا بیشتر از 100 چند هزار تن باید شود که متاسفانه عدم ساخت و سازی از این سردخانه ها باعث شده که متاسفانه هم زراعت و هم صادرات ضربه بخوره. یک کار کنن، یک سردخانه جور کنن که همین انگورا بعد در سردخانه که باشه این بازار خراب نمیشه. د سوداګری او صنایع خونی مسولان وایي چې افغانستان تیر کال پاکستان، هند، دوبی، سعودي عربستان، کویت او قطر ته شاوخوا 150,000 ټن انګور صادر کړي دي. د سوداګری خونی مسولان وایي چې ټاکل شوی د سږ کال د انګورو د صادراتو کچه د تیر کال په پرتله زیاته وي. په کندوز کې د غالۍ اوبدونکو د خارګوټي جوړېدو کار پیل شو. د کندوز چارواکي وایي د خارګوټي د ښار جوړونې وزارت له خوا جوړېږي، شل د اوسېدو او 28 تجارتي بلاکونه لري. دغه راز په دغه خارګوټي کې د غالۍ اوبدنې 110 فابریکې هم په پام کې نیول شوي دي. د کندوز ښار پاسقران سیمه کې به د غالۍ اوبدونکو ښارګوټۍ په دریو پړاوونو کې له نړیوالو معیارونو سره سم ورغول شي. د ښارګوټۍ د لومړۍ برخې کار چې د بېخ بنسټونو جوړول پکې شامل دي، د ښار جوړونې وزارت د پروګرامونو په اړانه کې پیل شو. د کندوز د ښار جوړونې رئیس وایي چې دا ښارګوټۍ به په راتلونکو دریو کلونو کې د هېواد 1,300 غالۍ اوبدونکو کورنیو ته جوړ شي. که دقیقا برای 1,298 نمره رهایشی داره و 20 بلاک رهایشی داره و همچنان 28 بلاک تجارتی داره. اخوا د کندوز والی په کندوز کې پراختیایي پروژو او د خلکو پر ژوندانه د هغو اغیزو ته په نغوتې سره وایي چې د دغو پروژو د عملي کولو لپاره د خلکو همکاري یوه بنسټیزه اړتیا ده. دا به یو مکمل شارک وي چې هم به مسجدونه ولري، هم به پارکونه ولري، هم به دوکانونه ولري، هم به رهایشي ځایونه ولري او د قلمبافۍ د صنعت لپاره به یو ډېر لوی مرکز همدغه ځای وي. بل پلو په کندوز کې یو شمېر غالۍ اوبدونکي د دغه ښارګوټي جوړېدل په هېواد کې د غالۍ اوبدنې د کار د پراختیا لپاره ډېر ګټور بولي. دوی وایي چې د غالۍ اوبدنې برخه د حکومت زیات ملاتړ ته اړتیا لري. تمام مشکلاتی که داشتن
با ایجاد این شرک، با تطبیق این شرک، خروج شرک کانون گفتیم، انشاءالله این مشکلات رفع بشه. د کندوز د غالي وبدني خارګوټي په پزر جری بزمکه کې جوړ کړی شي د دې پروژې لګښت شاوخوا 1 میلیارد افغانۍ دی چې د وی برخې د جوړېدو کاري پیل شوی دی د کندوز ولایت چارواکي وایي چې د خارګوټي پر جوړېدو سره به د خصوصي برخې لوري هم په میلیونونو افغانۍ پنګونه وشي د کابل د پنځمې ناحیې یو شمېر اوسیدونکو د زورواکو لخوا د ځمکو پر غصب نیوکه کوي دوی زیاتوي یو شمېر زورواکي د دولتي چارواکو په همغږۍ غواړي د موټرو د تمځای ځمکه غصب کړي دوی ادعا کوي چې غاصبان غواړي د خلکو لار هم وتړي د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤلان وایي په کال کې د 200 میلیونه ډالرو په کچه ایرانی توکي له دغه هیواده افغانستان ته قاچاقیږي دوی له حکومت غواړي د قاچاق مخنیوی وکړي ځینې کارپوهان وایي که له ایران سره د پیسو لیږدولو رسمي کانالونه موجود وي د ډالرو له قاچاقه مخنیوی کیږي هند نوی ډیلی او تهران د اړیکو په تړاو د واشنگتن له پریکړې هرکلی کوي د هند بهرنیو چارو وزارت د افغانستان لپاره د چابهار بندر د فعالیت او د نفتی وارداتو په اړه د امریکا له اجازې ستاینه کوي امریکا وایي هند کولی شي تر شپږو میاشتو له ایرانه تیل وارد کړي په پروان ولایت کې د کرکټ بورډ څنګه پرانستل شو په پروان کې شل جری بزمکه د کرکټ د معیاري لوبغالي لپاره ځانګړې شوې ده په دې غونډه کې د کرکټ مرکزی حوزه د بند امیر له حوزې سره یو ځای او مسؤول یې میر مبارز وټاکل شو په کابل کې د دودیز تکواندو اوم پړاو لوبې پیل شوې په دغو سیالیو کې د اتو ولایتونو څخه د سل لوبغاړي ګډون لري د سیالیو په پای کې لس غوره لوبغاړي د دودیز تکواندو ملي لوبډلې ته معرفي کېږي اخوا په 2019 میلادي کال کې په اسپانیا کې د دودیز تکواندو نړیوالې لوبې هم ترسره کېږي دا خبري سات الله مو ملشه